اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الماهر في كتاب الله مع السفرة الكرام البررة. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم پرون منگ سے فضائل بیان کل چل قرآن کریم درس دو قرآن کریم زدکول پا ترجمہ و پا تفسیر باندی کہ یو طرف تا داد امت یو فریضہ دا نو بل طرف تا اللہ جل جلالہ دا طرف نا دا یو لوی انعام دے چې الله پچا باندې وکي او قران دی کی نه د قران ز د کول او د قران خودل. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای: خیرکم من تعلم القران وعلمه. په مخ د زمکه باندې غوره انسان لیدل غواړي نو د طالب او د عالم نه چې څوک دا قرآن خی او څوک دا قرآن زده کوي نو د دنه بل لوی غوره انسان په مخ د ځمکه باندې نشته دی. بل ما یو آیت شریف ولوستو، الله فرمایي: یؤتی الحکمت من یشاء ومن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا. الله حکمت هغه چا ته ورکوي چې څوک یې خوښ شي، او چاله چې الله حکمت ورکی نو دلې لوی خیر ورکو. علما وایي د حکمت معنی څه ده؟ نو مفسرینو د حکمت بلا ډېرې ګڼې معناګانې لیکلي دي، خو لیکن یو معنی یې دا ده چې د حکمت نه مراد د قرآن او د سنت علم زده کول دي. چ الله جل جلاله چاته د قران او د حدیث ته علم د زده کول توفیق ورکی نو دینه مراد حکمت دی. نو ځکه الله وی یؤتی الحکمت من یشاء، حکمت ورکی الله تعالی هغه چاته چې څوک خوښ شي، هر چا لنا. او وی ومن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا، او چاته چې دا حکمت ورکړی شو دو قرآن او دو سنت علم و دو ورکلی شو، فقد اوتی خیرا کثیرا، دی بنده تا دیر لوی خیر الله ورکو. نو محترمو رونو خویندو، منگا تاسو تا چلا دا موقع را کردی دا دو قرآن دا زدکولون دا یو دا خیر موقع دا. ذکا اللہ فرمائی: سأصرف عن آیاتی الذین یتکبرون فی الارض. کم خلق چې تکبر کوي نو زی خپل کتاب ته نه کینم، چې چا کې دنه صفت وینه الله راولي او قران ته کیری، هر سړی قران ته نه کینی. د دې د وجنه چې مونږه تاسو دا دا مالکون ته کې ساعت د قران کریم په صحبت کې په زده کړه کې د خپل الله احسان په ځان باندې ګڼو
او خپل فضل د الله په ځان باندې وګڼو چې الله موږ ته د قران کریم د زده کولو دا موخه نصیب کړه. محترمو کو فضائل زواما، نو د قران کریم او د زده کړې د قران دومره بشبها فضیلتونه دي چې دا به برابر نشي. علماو په کتابونه لیکلي دي، محدثینو په پوره پوره کتابونه راوړي دي د فضائل قران متعلق، خو لیکن د دین الویک شان بل سره چې الله جل جلاله په خپله باندې وایي چې زه چاله حکمت ورکم دی زما خوښ شو. الله دې مونږه تاسو ټول په خپله خوښه کې راولي چې د الله خوښ یو. دا د الله احسان دی چې څوک راولي او قرآن ته کینی. بهر حال مونږ به سبا نه که خیر خیریت وي نو باقاعده بسم الله وایو، قرآن ته به شروع کیږو که خیر. خو هر علم هر یو فن دا چې انسان زده کوي نو د هغې نه مخکې د هغې څه مبادی څه اصول څه قوانین بیانول پکار دي چې په هغه فن کې انسان ته اسانی میلاو شي پوه شي پې. د دې د وجې نه زه یو څو خبرې نن عرض کوم چې هغې ته ویل کېږي اصول تفسیر. اصول تفسیر باندې علماو بلا غټ غټ کتابونه لیکلي دي، په جلدونو باندې کتابونه پې لیکلي دي او د قرآن کریم اصول بیان کړي دي. خو لیکن زه به صرف هغه یو څو اصول بیان کوم چې هغې ته زمونږ استاسو ضرورت خامخا راځي، اله به مونږ په قرآن باندې پوهیږو. ځکه زما د دې درس مخاطب هر قسمه او د هر فیټ خلق دی، نارینم دی زنانم دی عوامم دی او عالمان دی پکې مشته دی. دارنګي په دې کې هر قسمه خلق دی. د دې د وجې زه کوشش د دې خبرې کوم چې زه داسې طریقې سره تاسو ته دا اصول بیان کوم چې په آسان نهج باندې تاسو په دې باندې پوه شئ او د قرآن کریم په تفسیر کې زمونږ استاو د پاره معاون وګرځي. د ټولو نه اول دا مونږ چې کوم باب کې شروع کوم دی ته وایي تفسیر قرآن. تفسیر څه ته وایي؟ د دې موضوع څه ده او د دې غرض څه دی؟ تفسیر چې کوم دی نو دا په لغت کې ویل کېږي کشف، ښکاروالی. تفسیر په لغت کې وایي کشف او ښکاروالی. او دې تفسیر دمځکه تفسیر وایي چې په دې کې دغه مشکل مقامات ښکاروالی وشي، هغه پکې حل شي، نو ځکه ورته تفسیر وایي. پښتو کې هم زمونږ خلک دا خبره کوي یاره پلان کې د دې خبرې لږ تفسیر وانې پوه که په دې پوه نیم. یو مشکل ځای په یو آسان کلماتو سره حل کول دی ته ویل کېږي تفسیر. بهر حال تفسیر په لغت کې وایي ښکاروالی او کشف ده. په اصطلاح کې علماو بلا ډېرې معنی کړي دي، خو مونږ به یو معنی وکړو چې مشهور هم ده، آسان هم ده، لنډ هم ده. کشف مراد الله تعالی، ښکاره کول د مراد او د مقصد د الله تعالی. من حيث انه مراد الله تعالى دا الله دا کلام دا سی تفسیر بیانول چې دا د الله مقصد دی. دا نه چې قران کریم مخه د پروتی او زه به خپل معنا کوم د خپل نظریې د دفاع لپاره استعمالوم. نه، قران کریم تفسیر په داسې طریقې سره چې کوم د نبی علیه السلام نه او د صحابه کرامو تابعینو نه نقل لې په هغه طریقه باندې را نقل کول دې ته ویل کېږي تفسیر. که داسې نه وي نو بیا دې ته تحریف وایي. موضوع د تفسیر سره
موضوع د تفسیر چې کوم دنو قران کریم نه زکه موضوع دی ته ویل کیږي چې په کم سیس کې رقم سی نباس کیږي لکه د ډاکټر د پاره موضوع چې د نداس شه دی د انسان بدن دی هغه ټول باس د دینه کوي دا ګرده دا دا جگر دی دا زړه دی دا رګونه دی دا دا دی دغه ټول تعلق د بدن د انسان سره دی نو د کم مضمون چې د کم سیز نه باس کوي نه هغه سیز ته ویل کیږي موضوع د دې د وجې نه د قرآن کریم موضوع سره د تفسیر موضوع سره قرآن کریم دی کې به د قرآن کریم نه باس کولی شي او غرض د قرآن کریم سره سعادت الدارین نجات الدارین چې کله ته په قرآن په تفسیر باندې پوه شوي د قرآن په معنا باندې پوه شوي نو تا ته به الله تعالی یو کمال درکړي د دنیا او د آخرت کامیابي بدله درکړي سعادت الدارین معنی څه د دنیا او د آخرت کامیابي به د الله نصیب کړي آخرت خو سره خامخا وعدی شوي دي او د دنیا متعلق هم الله فرمایي ومن اعرض عن ذکری فان له معیشه ضنكا څوک چې زما د کلام نه مخ واړی نو زه ولا ژوند تنګ کم او څوک چې ورته کینی نو زه یې ژوند فراخه کم نو د قرآن کریم زده کول او دې ته ناسته کول دا د انسان د کامیابۍ او د فراخۍ سبب ګرځي نو ځکه موږ د غرض معنا وکړه سعادت الدارین د دواړو جهانونو د کامیابۍ سبب چې کوم دی نه قرآن زده کول دي اوس تفسیر خو به موږ کوو خو څنګه تفسیر به کوو نو د تفسیر د پاره علماو مراتب لیکلی دي نو په هغه طریقې سره چې کله ته د قرآن تفسیر کوې نو تا ته به پکې اسانی او سهولت وي او هغه تفسیر به ستا کامیاب وي او که د هغې نه اړیږي په خپل یو طرف باندې روانیږي نو بیا به ستا ناکامي راځي لومبی نمبر هغې ته ویل کیږي تفسیر القرآن بالقرآن د قرآن کریم د یو ځای د یو آیت د یو مقام تفسیر کول په بل ځای باندې دې ته وایي تفسیر القرآن بالقرآن نو تفسیر القرآن بالقرآن ویم دې ته چې قرآن کریم کې یو ځای کې څه مشکل لاغلی وي او د هغې هغه حل الله بل ځای کې رالیږلی لکه زه تاسو له یو مثال درکم نو تاسو به پرې پوه شئ الله جل جلاله فرمایي ومن اعرض عن ذکری فإن له معيشة ضنكا چاچ زما د قرآن نه مخ واړو چاچ زما د ذکر نه مخ واړو الله وی زه بدل جوان سکما تنکم و ذکر څه ته وی نو د ذکر بل لاړی رمانی دی خو موږ به د قرآن نه تفوس کو چې ذکر په معنا د څه سره دی نو قرآن کریم په کې ګڼ سیزونو معنا کړی دا خو بل ځای دلړ شي الله وی انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون الله وی دا قرآن منگ نازل کرده ده انا نحن نزلنا الذکر منگ نازل کرده ده ذکر لرا ذکر دلتا پا مانا دا قرآن او منگ ای حفاظت کو نو منگ تا دا دی خبری پتا ولگی دا چه قرآن کریم ذکر ستاووی قرآن کریم ذکر چه کم ده نو ده قرآن تاووی نو منگ تا دی خبری بانی پوشو چې څوک ومن اعرض عن ذکری څوک زما د ذکر نه مخواړی یعنی زما د قرآن نه مخواړی دې ته ویل کیږي تفسیر القرآن بالقرآن یا الله جل جلاله فرمایي انعمت علیهم الله ما په هغه لار باندې روان کی چې تا په هغه خلکو باندې انعام کړی دی نو موږ انعمت علیهم نه پیژندل چې د انعمت علیهم نه مراد څوک دی نو چې مونږ قرآن کریم سورې مائدې ته لړو نو هغې مونږ ته دا خبر راکړو چې انعمت علیهم څلور ډلې دي اولئک الذین انعم الله دا انعمت علیهم څوک دي دا هغه خلک دي چې الله پې انعام کړی دی من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین من النبیین پیغمبران والصدیقین رشتونی خلک والشهداء شهیدان والصالحین او نیکان خلق
دا خلق انعمت علیہم دی ددی خلق دلاری ددی خلق پلار باندې تک دو پار سوال گوا نو موږ د پته ولګی دا چې د انعمت علیہم تعریف قران بل ځای کې کړی دی نو چې کله قران کریم کې یو ځای مجمل لاغلی بند راغلی او داغی تفسیر په بل ځای کې شوی نو دې ته موږ سوایو تفسیر القرآن بالقرآن د قرآن کریم تفسیر په تفسیر سره ان شاء الله موږ په خپل ترجمه کې د دې لحاظ ساتو چې د یو ځای ترجمه په بل ځای باندې حل کو موږ وایو چې دا ځای کې دا راغلی دی پلان کې سفاره راواړوي پلان کې صورت راواړوي هغې د دې تشریح داسې کړې ده د لومبای نمبر مرتبه په تفسیرونو کې د تفسیر څه شوه تفسیر القرآن بالقرآن دویم نمبر تفسیر چې کوم موږ کوو نغی د ویلې کیږي تفسیر القرآن بالسنه تفسیر د قرآن کریم کول په حدیث مبارک سره کله کله قرآن کې به یو خبر راغلی خو زمونږ استاسو عقل به ورته نه رسیږي بل ځای به حل ومني قرآن کې حل به خو زمونږ استاد عقل به ورته نه رسیږي دا به بیا موږ ګورو په حدیث مبارکو کې په حدیثو کې به موږ د هغې بیا معنا ګورو لکه تاسو وګورئ قرآن کریم کې الله شاٹ دا خبره ذکر کړه اقیم الصلاه واتوا الزکاه یا ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا تاسو موس قائم کئ تاسو روجه ونیسئ تاسو زکات ورکئ اوس قرآن کریم خو شاٹ دا ذکر کړل خو د دې لپاره تفصیل چې دا موس څه ته وایي او څو وخته به کول غواړي په دې کې فرض سوره دي په دې کې سنت سوره دي دې کې واجبات سوره دي مستحب کې سوره دي نو دا خبره قرآن بیا نه ده ذکر کړې د دې لپاره به موږ مجبوره یو چې موږ به راځو حدیث کې به د دې معنی ګورو نو نبی علیه الصلاة والسلام موس ته بیا وګوره نبی علیه السلام وایي صلوا کما رأیتمونی اصلی نبی علیه السلام به کله تفسیر په خپل پیل سره ثابت کړی او خپله به کله به په خپل قول سره ثابت کړی نو دا ته وایي تفسیر القرآن بالقرآن بالحديث یعنی د قرآن کریم تفسیر کول په حدیث مبارک سره الله وی حج وکا چې په چا باندې استطاعت د لارې شته حج دیوږي حج څه ته وایي دا خو موږ ته حدیثو کې بیان شو د نبی علیه السلام فعل لا ته دا خبره بیا بیان کړه چې عرفات ته به لوړ شي بیا به مزدلفې ته ځي شپه به کې هلته کې مینا ته به راځي شیطانان به ولي قرباني به کې طواف زیارت به کې بیا به احرام پرانیزي بیا به شیطانان دلتا کی مینا کی پاتی کی گی دا ټول تفصیلات موږ ته چا بیان کړل حدیث مبارک د دې وجه نه دي ته وایي تفسیر القرآن بالحدیث دریم قسم تفسیر چې موږ کوو انشاء الله نغی ته ویل کیږي تفسیر القرآن باقوال الصحابه یعنی موږ یو حدیث کې یو سیز باندې نه پوهیږو قرآن کې یو مشکل ځای راغلی دی هغې باندې موږ حدیث کې ذهن نه رسی نو موږ به بیا راځو کوم ځای ته بیا اقوال الصحابه ته د صحابه کرامو قول ته به راځو چې دې وخت کې چې کوم دی نو صحابي څه کړي دي ابوبکر صدیق سے ابتدا مسئلہ راغلی و نغد دی څه معنی کړی ده په خپل عمل سره څه ثابت کړی دي عمر فاروق په دور کې دا مسئلہ راغلی و رضی الله تعالی عنہ هغه عملاً دا څنګه ثابت کړه یا غدی کې کم قول کړی دی عبداللہ ابن عمر صاحب دلته کومه ترجمه کړې ده ابو هریرہ صاحب د نبی علیہ السلام نه د دې کومه معنا نقل کړې ده معاذ ابن جبل صاحب د دې څه معنا کوي حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا د دې څه تفسیر کوي دې ته وایي تفسیر القرآن باقوال الصحابه دا درېمه درجه د تفسیر ده چې د صحابي قول دا به معتبر وي او دا به زموږ دپاره د تفسیر کې لائح عمل وي سالورم نمبر تفسیر القرآن باقوال التابعین زګه د صحابه او د تابعین او د دور باره کې نبی علیه الصلاۃ والسلام ویلی چې دا د خیر دور دی دا د نیکانو خلقو دور دی خیر القرون قرنی غره په زمانو کې زما زمانه ده نو دغه زمانه د صحابه وه ثم الذین یلونهم ثم الذین یلونهم بیا وروستو دی پسې چې کوم خلق دی هغې پسې کوم خلق دی د دغه دریو زمانو د خیریت نبی علیه الصلاۃ والسلام اعلان کړی دی د دې د وجې نه
من با دغا خلقو پا تابعین و دتا با تابعین و تفسیر معتبر کو او انشاءاللہ تاستا براشی کل تفسیر کی خلق وی دا اکرامہ سے عبدالتا کی دا مانا کڑی دا امام مجاہد دا مانا کڑی دا حسن بصری رحمت اللہ علیہ دا مانا کڑی دا سفیانی سوری سے دا مانا کڑی دا نو دا دید و جناس سلورم نمبر مرتبہ چھ من سر دا تفسیر دا اگر تابعین و دا تب تابعین و فاقوالو بانی اب پا تفسیر کی معتبری او دا غیب خیال ساتھ لیش او فینزم نمبر تفسیر چھ من کو انشاءاللہ نو تفسیر القرآن حسب دیوان العرب دا عربو پا دیوان مطابق دا عربو دا کلام مطابق سکا قرآن اللہ نازل کرے دی عربو تا او غی دی قرآن مانی پوی دل دا دا غی پا جبا کی نازل شوی دی دا دیر وجه نظم کوشش پدائی چه منگ بیا ایس درجنی پا پینزم درجه که با منگ تفسیر دا قرآن کهو دسا دا عربو دا قائدو دا دیوان مطابق دا صرف و نخوا چه بگی خلق وی چه دیکی دا صرف و دا مانا رازی لغوی طور دا مانا رازی نخوی ترکیب سر به دا مانا جوڑیگی دا غی دا قائدی او دا غی دا دیوان مطابق دا مانا با بیا من کهو انشاءاللہ دا با زمانگا دا تفسیر طرز و طریقه این لگه دیگه زتا سلیو مثال درکم یو مفسر دیگه فرمائی چه قرآن کریم کی دا خبر زمام خطرال چه وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور نر جوند دنیا مگر دا سامان دا دوکی ری ویزو پا دیگه سوچ کم چه دیده متاع نبس مرادی دا متاع سه دا ویلی کی گی نو دا دی پا دغه کی لگی دلی و ما دامی معلومو لی یو رزی روانو مداسی یو باندو کی کبائلو کی دا عربو او عام قانونم داری چه دی یو قوم اصل جبا و اصل تهذیب چی نو دا پا قوم پا خار کی نی دا پا باندو کی کبائلو کی دا خار خلق چی نو دا نور خلقو سر مکشین دا دی جبا کم فرق رایشی دی پا تهذیب کم فرق رایشی یو بانده بانی تیره هم نلتا که ما واری دل چه یو خزارا او داغی لور دا نو دا لور دا مور نتا پوست کهی و مور این المتاع امتا سشو دا مور و توی بنتی جا الکلب و خز المتاع و فر الى الجبل سپیراغی خلکی متاع و چه تکلا او دی غر تلالو دختی دو وی ما وی چوره دینه تاسو کوم چې د متاع د سم مقصد اخلي ما دینه تاسو کو ابای زما یو سوال لې د دروازې شاته وی وای کنه ما دا تا چې د متاع کوم معنا وکړه دا څه شی دی وی د دینه مراد هغه کپړه ده چې د نغری په غاړه باندې پراته یو زنانه پیدا لوخي دیچکی پتیلی چې کوم دین اور ته خېجه کوزي نو خامخا غیتا د پخکړی خون وسره شي بوئی و سره شی کل کل پی پخکل تویم شی او چای دا شوڑا مانا غستی علوخی چی پوین زلکی گی نو سپی چی کل راغی نغوو گی وغا چی دا بوئی کل نغوی گی اندا چی تا دوڑای دا سالن دی یا دی کسی دی نغو دا اوچه تا کلن دا سی غرطی و تختولا مفسر وی بز پوشم چی دیم دک که مانا دا سرنگی چی دا سپی دوکش پا دی باندی چی کپلی تی دوڑای یا دا پخکلی سو ویلا اولارو دی دوکی سره دارنگی اللہ موی انسان ومل حیات الدنیا الا متاع الغرور دی انسان دا جون چکم دین دا دوکرا دی پی گمان دی یو سکی پکین اگا بل سی دی نو دلتا که اگر منگ تا ترجمه ملاو شو دا متاع دا سنا دا عرب و دا دیوان و دا کلام نا انشاءاللہ زمانگ تفسیر بم پا دا غفینزو اصولو باندی که خیره لنبه نمبر تفسیر القرآن بالقرآن دویم نمبر تفسیر القرآن بالحدیث دریم نمبر تفسیر القرآن بی اقوال الصحابہ سلورم نمبر تفسیر القرآن بی اقوال التابعین و تب تابعین او پینزم نمبر تفسیر القرآن حسب دیوان العرب از داخو چی کم دینو دا تفسیر دا پار مراتب منگ بیان کلو چی پا دی طریقی سر با منگ تفسیر کو انشاءاللہ او پا دی بانی با منگ قرآنم پا دی طریقہ مان انشاءاللہ بیانو اللہ دی منگ تا دی صحیح قرآن بیانولو تو فکر رکھی او تاستا دی صحیح دا کولو
اوس یو سو مبادی داسې دي چې دا به موږ د هر صورت په آغاز کې وایو پنځه یا شپږ خبرې. نو چې دا هم ستاسو په ذهن کې پروت دي چې هغه ټایم سره بیا په تاسو باندې اشتباه نه راځي چې د دې نه غرض څه دی، مراد دې نه څه دی، نو یاد لرئ. لومبے نمبر منگ بد ہر صورت پر سر کدا خبر کو چدا صورت پلان کے صورت دے ددی نمدارے نمد صورت. دویم نمبر دا ہر صورت پر آغاز کے بمنگ دا خبر کو چدا صورت دا پلان کی صورت نہ مخ کی نازل شوے دے او دا پلان کی نہ بعد. دو خبر شوے. دریم نمبر دا خبر منگ ذکر کو چی دا ترتیب دا صورت چی کم دین پا ترتیب دا نزول کی پلان کے نمبر دے او پا ترتیب عثمانی کی پلان کے نمبر دے. دری خبر شوی. سلورم نمبر دا دی صورت دا ما قبل سر مناسبت او ربط سنگ دے. پینزم نمبر چی کم دینو دا دعوت دی صورت سا دا صورت سا بیانو الغواری. شپغم نمبر د دې صورت خلاصه سره دې صورت کې کم کم مزامین بیان شوی دي چا به موږ بیانو. او وم نمبر چې کم دی کلا کلا شان نزول ته وم ضرورت راځي نه موږ سره بیانو چې د دې صورت شان نزول سره. او یو خبره دی کې پاتې شو چې دا به بیانو چې دا صورت مکی دی او که مدنی دی، یا ټول پټول باندې مکی دے سایاتونه پکې مدنی شته او کنه، یا ټول پټول باندې مدنی دے سایاتونه پکې مکی شته او کنه. نو ان شاء الله د هر صورت نړوان دی بمنګ دا یو سو خبره بیانو نو جتا سودا او پی جنین ال بیا پوی گئی ال تب باندې اشتبا او دغه ناراضی. لومبای نمبر خبره دار چی لومبای خبره چې د دې صورت نوم سره لگا سورہ فاتحہ، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران دا دی سورتون نمونہ دی او دا بازی سورتون نمونہ گانو می انشاءاللہ تاسو بوائی سورہ فاتحہ کی ومنگا پینزل لس نمونہ ذکر کو گو خیرے علماء پینزی ذکر گڑی دی ہمونگ باتی اغٹ غٹ راوالو دا سورہ فاتحہ بانگ پینزل لس اسماو نمونہ ذکر کو او دا ہر دا پارا با وجہ وائیو چی دا سورت دا نمالی اولی و دالی دیتا ویلے کی گی علمی اصطلاح کی وجہ تسمیہ. انشاءاللہ دا ہر صورت پا آغاز کے ومنگ دا خبر کو دی صورت دا سورہ بقرہ وی اولی پا دی کی واقعہ دا غوار آغلی دا بقرہ پا عربی کی غوار دا وی دی صورت دا سورہ مائدہ وی اولی مائدہ ویلے کی گی آغا درستخان تا چھ پاقی مانے تو عامون اپراتی او دی صورت کی اللہ تعالی دا اسمان نے درستخان را لے گلے و پاقی مانے تو عامون او دی صورت سور آراف وی اولی ود وی آراف وی لکی گی او دیوال تا فمی ام بین دی دو سیزونو کی او دی صورت کی اللہ تعالی دا آغا دیوال بیان کئی چکم دیوال دا جہنم او دا جنت پا ما بین کی اللہ والے دیں ونا دا اصحاب الاعراف وعلى الاعراف رجال دا ٹول تفصیل با انشاءاللہ رش نو که خیر خیریتی او اللہ دا منظور ہے نو انشاءاللہ منگ با پدی باندی باس کو چې د دې صورت دا نوم دی دا ولې دی یعنی وجه تسمیه د دې صورت د پاره دا نوم چې خښوي دین د سره وجه نه خښوي دی دا یو مونږ سره ولوي باس دی. دویم نمبر دا صورت چې کوم دی د کوم صورت نه مخ کې نازل شوی دی او د کوم صورت نه بعد دا غي وجه هم دادم دا زمونږ استاد قرآن چې مخې ته کوم پروت دی چاول سورہ فاتحہ دا دویم نمبر بقرہ دا دریم نمبر آل عمران دے سلورم نمبر نساء دا پینزم نمبر مائدہ دا شپغم نمبر سورہ انعام دے وم نمبر اعراب دے اتم نمبر انفال لے نہم نمبر سورہ توبہ دا یونس دا سپدی طریقے سر نو دا ترتیب چھ دے قرآن تا ورکڑو نو دا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بخپل دور کے ورکڑو دید و جدید قرآن تا سوئی مصحف عثمانی یا ترتیب عثمانی او دا اللہ جل جلالہ دا غاڑی نچے کل دا قرآن نازلے دا نو دا پا یو بیل ترتیب بانے نازل شوے دا چغیتا وی لکی کی ترتیب نزولی ایتا وی ترتیب نزولی لگا مثال لنبے سورت چا اللہ نازل کرو نو دا سور اقرا بسم ربک اللذی علق دا سورت نازل کرو سور علق وطا وی سور اقرا وطا وی
بیا مدثرو بیا دارنگی مزملو بیا سورة مطففین بیا سورة فاتحة نداغی کی ترتیب دو سورتونو بدل لی نمونگ جمخ کی انشاءاللہ تفصیل کو نمونگ بوائی چه سورة فاتحة دا دو پلانکی سورت نباد نازل شوی دا و دو پلانکی نمخ کی نازل شوی دا یعنی غا ترتیب نزولی پا اتبار سر بمونگ دا خبر کو چه دا سورت اول نازل شو بیا دا ورپسی دے نازل شوی دے اگر چه زمونگ مخی تا پا جدا ترتیب بانے پروت دے او دا دیر وجه نمبر ولم مونگ بیانو چه دا سورت پا ترتیب دو عثمان کی لنبے نمبر دے خو پا ترتیب دو نزول کی پلانکے نمبر دے حضرت عثمان صاحب سورہ فاتحہ پہ ایک نمبر روڑے دا خو اس پہ ترتیب دو نزول کی اسے 83 نمبر دا رابش انشاءاللہ سورہ بقرہ آگئی دویم نمبر روڑے دا او پہ ترتیب نزولی کی اغم دینہ کے نازل شوئے دا رسولہ نو پہ دی ترتیب سر با انشاءاللہ منگ دا ہر سورت پہ سر کے دام وایو چی دا سورت پلان کے نمبر دے او دا دی دا خبر دا درہم خبر چی انشاءاللہ منگ دا سورت پہ سر کے با بیانو نو دا سورت مکی دے او کمدنی دے دا یو خبر دا یو باست دے مکی کم صورت دوی او مدنی کم صورت دوی تاسو چې عام طورم قرآن کریم لولوین دو قرآن پا سر کی لکلی سورة البقر مدنیت سور بقر مدنی دی پلان که مکی دی دا مدنی دی نو دا با بیانو چه کم صورت مکی دی او کم مدنی دی خدا اول زکو چه کم صورت دا مکی ولی وی او بل دا مدنی ولی وی نو یاد لری مکی آغا صورت دوی تعریفونه خلقو گان کړی دی خود ټولو نه آسان تعریف چې آسان فهم هم دی او زین تر عظیم سړی به پوئږي نو مکی هغه صورت دی ویل کیږي چې کوم صورت هو د نبی علیه الصلاۃ والسلام د هجرت نه مخکې نازل شوی دا غي د هجرت نه مخکې چې کوم صورت نازل شوی دی په مکی دور کې خو هغه په شام کې نازل شوی دی که په یمن کې نازل شوی دی کار ځای دی خو چې قبل از هجرت دې ته ویل کیږي مکی او چې بعد از هجرت نازل شوی د هجرت نه بعد ناکه عرض ہے کی نازل شوی ناغی تا بیا مدنی وایو د صلح حدیبی پا موقع باندی که نازل شوی دی انا فتحنا لکا فتحا مبینا سور فتح دی تا مدنی وایو ولی دا بعد از هجرت دی نو دا نبی علیہ الصلاة والسلام دا دری پانزوستو کال عمر کی چونو دی کی د نبی علیہ السلام د زمانه د نبوت ټوله د ریش کال وا سالویخ تو کال عمر کې وته نبوت ملاو شو دیار لسکاله مکه کې دیر کړو په دغه دیار لسکاله کې کوم سورتونه نازل شوی دي نغیته ویل کیږي مکی او مکی غاڼوم دي او لسکاله نبی علیہ الصلات والسلام په مدینه منوره کې دیر کړی دي دغه زور کې چې لسکاله کې کوم سورتونه نازل شوی دي ای ته مدنی وای ان شاء الله بیا به مونږ وسره خیر دا خبره ذکر کوو چې مکی به صورت به کم مزامین ډیر بیانای او مدنی صورت به کم مزامین ډیر بیانای یعنی د مکی او د مدنی فهچان به ته په سمانه کې یا ایو الناس به پکې راغلی یا ایو الذین به پکې راغلی جهاد به بیانای انفاق به بیانای دا ټولې خبرې مکی به صرف چې کم دین توحید رسالت اثبات د قیامت دا غټ درې مزامین بیانای غټ غټ او مدنی کې به سردانور اضافي راغلی دا به انشاءالله موږ وخت په وخت باندې بیا خپل سبق کې وسره وایو چې دا صورت مدنی دی تاسو وګورئ ولې ځکه دې کې بیان د جهاد دی بیان د انفاق دی هغه عوامر چې کوم د هغې لزوم په مدینه کې شو د هغې خبرې دي پکې روژه ده مثال حج دی نو انشاءالله دا تفصیلات به سره بیا کوو که خیرې چې دا صورت مکی دی ځکه د مضامین بیان کړي دي څلورمه خبره چې موږ انشاءالله د قرآن په سر کې د صورت په سر کې بیانو ربط ربط په عربی کې ویل کیږي تړلو ته تړل او دا یو صورت د بل سره چې موږ ربط بیانو دا موږ هغې سره تړل کوو موږ دا ووایو دا صورت د دې ما قبل سره مربوط دی په دې خبرو باندې په هغې صورت کې مسله د توحید بیان شوه دې کې هم الله تعالی مسله د توحید بیانوي په هغې کې د نبی علیه الصلاة والسلام رسالت صداقت د قرآن بیان شو په دې کې هم الله دا بیانوي پای کی اشارتن جہاد بیان شو پدی کہ اللہ تعالیٰ اوسو د جہاد غسیلہ بیان جی فتح دا نو ان شاء اللہ پدی طریقے سر بمنگا د یو صورت د بل سر ربط بیانو دا ربط چې کم دین او په باب د تفسیر کې دا یو ذوقی شیز دی ذوقی د دې لپاره صدقه نشته لري بس دا د ذوق او د شوق په بنیاد باندې خلق بیانای
د دې وجه نه د متقدمینو حضراتو تفسیرونه چې دین غیب کې ربط نه بیان کړي بے ربطه سره غیب ویلي دي او غیب د غیب لپاره دلیل دا وایي چې قران کریم آئین دی دستور دی او دا لازم نه ده چې د آئین او د دستور په دفعاتو کې به چې کوم دین ربط وي لکه مثال کې طور پر یو ملک یو آئین لیکلی دی نو پای کې لیکلی دي چې مثلا توهین عدالت چاو کن دغه بدا کاری ورپسې ډایرک لیکلی دي کې او سړی چې کوم دین په پارلیمنت کې توهین کندا وي ورپسې به لیکلی د قاتل لپاره دا سزا ده د ډاکو لپاره دا سزا ده د غل لپاره اوس دا آئین دفعات دین د آئین په دفعاتو کې دن نه ربط ته ضرورت نی نو چې کوم خلک وایي قران کریم کې ربط ته ضرورت نشته ری نغې ځان د پاره د دلیل بیانوي چې متقدمین چیرې دا قران الله آئین او دستور را لېږلې دی او د آئین او دستور په دفعاتو کې ربط ته ضرورت نی په دې وجه باندې په کې ربط نشته او متاخرین حضرات په دې باندې مستقل کتابونه لیکلي دي قران کریم په ربطونو باندې بین الربط والسور داسې بل الله کتابونه لیکلي شوي دي چا د رکو د رکو سره هم ربط بیان کړی د آیت هم د آیت سره ربط بیان کړی دی ډېر ښکلي انداز کې نو هغه حضرات ځان دپاره دا دلیل بیانوي چې دا قران کریم د بادشاه کلام دی یو اعلی کلام دی نو دی یو عام کس کلام چې داسې بې ربطه خبرې چې کله یو خبره کله بله خبره ان پښتو کې خلک وایي دا پلانکې سه یو غر او بل غر جنگي د دې د وجې نه د الله په کلام کې د ربط ساتلو هغې دا لازم ګڼي چې خامخا دې کې په کارداري چې دې کې د ربط وي هغې ځکه ربط بیان کړی دی او په ناشنا ناشناو طریقو سره انشاءالله موږ به پکې بیا وخت په وخت باندې وایو چې د دې صورت د ماقبل سره ربط څه دی په کومه کومه طریقه باندې دی بل خبره چې موږ بیا بیانو ان شاء الله نو موږ وایي داور صورت هر صورت یو مدعا لري بعضی صورتونه به داسې چې پای کې به اثبات د توحید وي د الله د یووالي دا به د هغې دا وایي نو ضمنا به ورسره نفي د شرک راشي بعضی صورتونه به داسې چې د هغې دعوه به سي نفي د شفاعت قهري چې د الله په در کې څوک په زوره باندې شفاعت نشي کولی چې څنګه د يهود ود نصارى ود مشركان سوچو ما يقربون ها من قد دي ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا دي بوي من دي معبودان وباطل عبادت دي رفاركو چدي بمن د الله پدر کی الله ته نزدې کی نو معنا شفاعت بدی ثابت او شفاعت قهری نو قران کریم د شفاعت اذنی اجازت ورکړه دي چې الله اجازه وکړي ان شفاعت بکیږي خو د شفاعت قهري اجازت الله نه دی ورکړی به هر حال د بعضي صورتونو مدعا به یوي د بعضي به بلې د بعضي به بلې او بیا وخت په وخت باندې وایو انشاءالله بل خبره چې هغه لازمي ده خلاصه د صورت دې صورت کې کم کم مضامین بیان شو کمه کمه خبره پکې بیان شوه یا دا صورت کمی کمی خبرې بیانولو لپاره دی په چا باندې رد دی په کومو فرقو باندې رد گئی په چا باندې چې کوم دی نو څه کوي د کومو اعمالو حکم کوي څه زموږ نه غواړي مسله د توحید ده د رسالت ده دا ټولې خبرې انشاءالله په دې کې بشارتونه دي تخویفات دي دادی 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 انشاءالله دا به موږ ته قرآن کریم بیا په سور د هر صورت په سر کې وایو چې دې صورت کې به دا خبرې بیانېږي او اخیری خبره چې بعضی وخت بدایي او بعضی بنی دې ته وایي شان نزول شان نزول دې ته ویل کېږي چې دا صورت اول نازل شو د د نازلېدو وجه څه ده دې ته وایي شان نزول وجه نزول سبب نزول یعنی دا آیت چې الله را لېږن د دې د نزول وجه څه وه په کوم بنیاد باندې الله دا آیت نازل کو دغې ته ویل کېږي شان نزول نو شان نزول باره کې بعضی مفسرین وایي چې دا بیانول ښه دي او بعضی مفسرین حضرات وایي چې شان نزول بیانول ښه نه دي چې کوم حضرات وایي شان نزول ښه نه دي نغې دا وایي وایي بیا د قرآن حکم به خاص شي د دغه یو واقعې سره چې ته ووایه چې یاره دا آیت د دې باره کې نازل شوی دی نو خلک به وایي چې بس دا خو دک دی نو لکه شاه ولی الله رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې ضروري سیز په باب د تفسیر کې شان نزول بیانول دي خو لیکن بل طرف ته که موږ وګورو نو بعضی مقاماتو کې شان نزول د بیان نه بغیر د آیت الکولی نه شي آیت الکولی نه شي هغه آیت باندې پوهېږي نه چې دا به زه څنګه الکوم د دې د وجې نه اختلاف دی خو علامه تقی عثماني دامت برکاتهم هم پا
پخپل علوم القرآن کی دا خبر آخر کی بیا پیسالا ذکر کلا چه منگ با آیت دا گورو او زیت با گورو بعضی آیاتون دا سیری چه دا غی دا پارشان نزول بیانول بلازیمی بی زکا چه دا آغا آیاتون تفسیر با موقوف بی پشان نزول بانی یا ایوها الذین آمنوا ان جاکم فاسقم بنبئن فتبینو وصل دا که تا دا واقع مخی نی بیان کردی نستازین دا خبرن را زیدی نسا مراد دی دا سی دیر زیونه دا سی شتره دیر زیونه نو حضرت پرمائی چه بعضی آیاتون دا سی دی چه دا غیق تفسیر با موقوف بی پس بانی پشان نزول بانی نا غزایی که با بیا منگا بیانو او بعض زیونه بدا سی جلتا که پشان نزول بانی آیت موقوف ام نی دا غیق تفسیر با پی موقوف نی اسی بای نو علتا که با منگ دا شاس پا قایده با نزول بیا با منگا شان نزول نبیانو بهر حال دا یو سو مبادی ما ستاسو خدمت کی عرض کړل چې دا د قران کریم د پار لازمی دی او د هر آیت نمخ کې د هر صورت نمخ کې ومنګ دا یو واته خبرې ذکر کو نو چې دا تاسو بیا ځان سره لیکلی او یادی غړي وي د دې لپاره زما د اغرونو او دا غمیندو خویندو خدمت کې دا عرض دی کم چې دی قران دی درس صدا مل حاضری کی کینی چې تاسو ځان سره قلم او کاپی ضرور ساتئ کمو چې سکول ویلې دی والله وته توفیق دی لیکلو ورکړې دی نو یو بزان له یو بیاز وته وی دی مکتبو کې خرسیږي بیاز بیاز هغه قرآن کریم ته وی چې دا غي په یو کرخه کې د قرآن کریم عبارت او الفاظ لیکلی شوی او آیتی او بل کرخه کې سپینه راغلی صفا نو دا سپینه کرخه د دې لپاره چې هغه کې ته یو ګران معنا کله راشي ته به هغه ولیکا او دا غي په سایډ باندې داسې حاشیه کلاو زی نو داسې یو تبصیری نقطه راشي د فقه یو مسله راشي بل سره شي نا چې موږ هلته ځان سره نوټ کوو او کاپی م ځان سره کې خودل بعضې وخت داسې یو خبره راشي چې باندې زر زر نشي لیکلی کاپای کې لیکل او بیا خپل قرآن ته اړول ځکه ما پرون هم دا خبره وکړه چې علما فرمایي العلم صید والکتابة کید که دا علم په شان د ښکار دی نو دا لیکل په منزله د پنجرې دي او هر څومره قیمتي مرغۍ چې بنده راټینګه کې خو چې پینجره وسرنی دا لږ وخت بعد د دنه والوزي ضایع شي او چې کله دکه شان دي د طالب او د طالبې سره د زده کوونکي سره د لیکلو بندوبست نی نو لږ وخت بعد د دنه دا خپل علم ضایع شي نو د دې له وجې تاسو به کوشش ته دې خبرې کوي چې لیکل به کوئ انشاءالله د لیکلو به ډېر زیات خیال ساتئ بیا به انشاءالله دا خبره سبا خیر بیان کړو چې قرآن د کمو کمو مضامینو نه باس به کوي سو مضمون دی او بسم الله تبرازو کا خیر زکه یورز بدم کو بسم الله باندیم لگی نو په بسم الله الرحمن الرحیم کی به تفصیل کو بیا به ان شاء الله د شورو درزینه کا خیر بل رزینه مستقل الحمدلله قران ترا کو زی کو سوره فاتحه تا دا یو دری از امادو اصول دو بارک لري عام طور دوره تفسیر کې موږ اصول ډیر وایو خودل تکي چون کی زمام مخاطب چې کم دین صرف طالبان نه دي عام ملګریم دی په دې کې ډاکټران هم دی په دې کې هر څوک شته د هر پیډ او د هر طبقه خلک دی نو زم چې داسې په یو آسان نهج باندې مونږه دا قرآن بیان کو چې مونږه تاسو زدم کو او الله پاک به مونږ ته مخکې تک او د عمل توفیق راکړي نو په دې کې به ان شاء الله دا زموږ محنتي کوشش پي تاسو هم ټول ماته دعا کوي چې الله صحت د دې خبرې راکړي او فراغت او عافیت د دې خبرې راکړي چې زه دا قرآن تاسو ته ښکلې طریقې سره بیان کوم او تاسو به ان شاء الله محنت دری کوي چې دا زده کوي زکه دا موږ ته الله یو بهترین موقع راکړه په داسې خپل کور کې په کټ بلستن کې ناس او د الله کلام زده کول دا یو ډیره اسانه موقع ده چې دا زموږ نه ضایع نشي دعا وکړي الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله الطیبین وعلى اصحابه اجمعین وعلى من تبعهم باحسان الى یوم الدین الله زمنګ دا سعی په خپل دربار کې قبول او منظور کړي الله ما در صحیح قران کریم خودل او دې در زده کول توفیق ورکړي الله مونږ ټول ته په عمل لا کړي الله مونږ د شهرت نو دریانا او د نومو د نمود نه بچ کړي الله صرف دا ستا دا کلام دا رسول زمنګ د پاره وظیفه وګرځي الله زمنګ د مرګ او د ژوند کامیابی وګرځي الله د دنیا او د آخرت د کامیابی ذریعہ را لوګرځي الله په امت کې سور بیماران دي صحتونه ول ورکړي سوک وفات شده دي بخنه او توکي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين ارحم الراحمين ارحم الراحمين ارحم الراحمين ارحم الراحمين